نن به د جمعې د مانځه د عظمت او فضیلت او اهمیت متعلق اصول او خبرې بیانوم. لکه څرنګه چې د جمعې ورځ یوه عظیمه او مبارکه افضل او بهترینه ورځ ده. خیر یوم طلعت علیه الشمس یوم الجمعه. په ټولو ورځو کې بهترینه عظیمه او مبارکه ورځ هغه د جمعې ورځ ده. دارنګه د جمعې دې مانځه ته هم یو عظمت او فضیلت او اهمیت میلاو دی چې د جمعې لمونځ هم ډېر لوی فضیلت او اجر او ثواب لري. او دا لمونځ الله په ټولو مسلمانانو باندې فرض کړی دی. د دې فرضیت د قرآن او احادیثو او دارنګه د اجماع امت نه ثابت دی. قرآن کې الله ارشاد فرمایي مسلمانان ته الله حکم کوي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا نودی للصلاة في يوم الجمعة کله چې د جمعې په ورځ د مانځه لپاره اذان وشي فاسعوا الى ذکر الله وذروا البيع. نو تاسو د جمعې مانځه او خطبې طرف ته د راتلو اهتمام وکړئ. په اهتمام سره راځئ او په دغه وخت کې اغستل او خرڅول دارنګه هغه کارونه چې هغه جمعې ته په راتلو کې رکاوټ او مانع جوړیږي هغه ټول کارونه پرېږدئ. او د جمعې په تیاری کې ولګئ او مانځه طرف ته روان شئ. نو په دې آیت کې د یهودو په هغه دعوه باندې رد هم دی چې یهودو په دې باندې لوی د فخر اظهار کوو او یې موږ افضل خلک ځکه یو چې موږ ته د خیالي ورځ د عبادت لپاره میلاو ده. په دغه ورځ موږ د الله عبادت کوو. نو الله انشان فرمایي چې مسلمانانو ته د عبادت لپاره کومه ورځ د جمعې میلاو ده نو دا د یهودو د دغې ورځ د خیالي نه ډېر فضیلت او عظمت لري. نو ځکه الله دلته ایمان والو ته حکم وکړ د مانځه ترغیب ورکوي چې اذا نودی للصلاة کله چې د مانځه لپاره اذان یعنی بانګ وشي نو بیا فاسعوا الى ذکر الله تاسو مانځه طرف ته روان شئ. زما محترمو اذا نودی للصلاة د مانځه لپاره بانګ وشي اذان وشي د دې نه کم اذان مراد ده؟ دردینه مراد اذان ثانی دا دویم بانگ مراد ده چې کم د امام په منبر باندې د خطبې لپاره د ناستې په وخت کې ویل کیږي. چې کله امام د خطبې لپاره په منبر باندې کینی او بیا چې د مؤذن د امام مخې ته اذان ورکوي نو دغه اذان مراد ده. ځکه چې د قرآن د نزول په وخت کې د نبی علیه السلام په زمانه کې دا اولنۍ اذان چې کوم تقریبا دولس نیم بجې مونږ وایو دغه اذان نه و. څنګه د ابوبکر او عمر رضی الله عنهما په زمانه کې هم دا اذان نه و. کله چې د عثمان رضی الله عنه دور خلافت شروع شو نو مسلمانان زیات شو. د مدینه منورې په اطرافو کې مسلمانان خواره شو او د دوی کورونه د مسجد نبوی نه لری شو. نو بیا حضرت عثمان رضی الله عنه حکم وکو چې د جمعې د پاره د دې دویم اذان نه مخکې چې کوم د خطبې په وخت کې ویل کیږي یو بل اذان ویل پکار دی د پاره دی چې د ټولو مسلمانانو ته پته لګي چیرې د جمعې د پاره اذان وشو بیا دوی جمعات ته راځي. چنانچه هم د هغوی د حکم په تعمیل کې په مقام زورا کې به اولنۍ اذان ویل کېدو. دغه اذان او بانګ چې به مسلمانانو واورېدو نو بیا به هغوی جومات ته د مانځه دپاره راتلل. ځکه ظاهره خبره ده چې کله مسلمانان زیات شو او د هغوی کورونه د جومات نه لرې شو او اوس یو اذان ویل کېږي نو چې مسلمانان دغه اذان واوري او بیا د مانځه دپاره راځي نو خطبه به دیم شوي او مونځ به دیم شوی وي.
پدی وجنا امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی اللہ عنہ دا حکم وکو چر دی بانگ نمخ کی یو بل بانگ دی ویلے کی گی او دغ بانگ باقیدہ دا غوی پا دور خلافت کی شروع شو لوی لوی صحابہ اکابرین او جلیل قدر صحابہ موجودو لیکن پا صحابو کی چاہم پا دی باندی انکار ندے کڑے اعتراضی ندے کڑے چرا دا بان خود نبی علیہ السلام دا ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما پا زمانہ کی نو نولی ولی وشوروشو پا دی چاہ اعتراضو نکو نو لہذا پا دی اولینی اذان باندی اجماع دا صحابو اگر چی دینو وشوا او دا صحابو پا اجماع سر دا اذان شوروشو نسرنگی چی دا دویم اذان چی دا خود بی پا وقت کیوئے لیکی گی دا مسنون دے دارنگی اذان اول کم چا عام طور دولس نیم بجی وئے لیکی گی نو دغ اذان ہم مسنون دے او زک مسنون دے چی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین بعدی چی تاسو زما پا سنت باندیو معمل کوئی او زمان رستو چکم خلفائی راشدین دی ابو بکر و عمر و عثمان و علی رضی اللہ عنہم چی دوی دا خلفائی راشدہ خلفائی اربعو علی کی گی دا دوی پا سنت باندی ہم عمل کوئی نو دا اذان اول باقی دا عثمان رضی اللہ عنہ پا حکم سر شروع شوئے دے صحابو کی چا پا دی باندی اعتراض ندے کڑے دا دی انکاری ندے کڑے لہذا دیتا یو نوے کارویل یا دیتا دا بدعات نسبت کول دا دیر لوی زیادے دے دا بدعات ندے بلکہ دا مسنون عمل دے سنت عمل دے زکر پہ اجماع دا صحابو سرا دا اذان شروع شوی دے و پہ دے بائیں دا صحابو اجماع قائم شوی دا لہذا دیتا و بدعات نوے لے کی گی کم خلق چی دیتا بدعات وی دا صحابو یو عمل تا بدعات وی دا صحابو یو کار تا چی پہ اجماع دا صحابو سرا اگا کار شروع شوی وی او اگی تا دا بدعات نسبت گئی یقیناً دا دا صحابو پشان کی اولوی گستاخی دا زکا باقی دا حدیث نصابیت دے نبی علیہ السلام فرمائی تاو زما پا سنتو معمل کوئی دا خلفائی راشدینو پا سنتو معمل کوئی او تاو زما پا ناربان دی روان شئی زما دا صحابو پا ناربان دی روان شئی زکا صحابہ ہدایت والدی دا کامل ایمان والدی دا نبی علیہ السلام 100% اطاعت کون کے او تابدار دی نو علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین من بعدی نو زمان محترمو اذا نو دی لی الصلاة چکل اذان وشی نو چونکہ پا اغا وقت یو بانگو او وش چونکہ اذان ندوشو یو اذان اول دے چی دلو اسنیم بجی ویلے کی گی نو پا دی وجہ تمام فقہا او علماء لکی چی اذا نو دی لی الصلاة نمراد اذان اول دے چی کن اذان اول وشی او مؤذین دا جمعی پا ورز دا جمعی دا مانزہ دا پارا کم اوانے بانگ چی ہوئی نو پا دغا وقت کی بیا اللہ فرمائی فسعو الی ذکر اللہ دا الی ذکر اللہ نمراد دا اللہ دا ذکر نمراد دلتا دا جمعی منس او دا جمعی خطبہ دا تاسو دا جمعی مانزہ طرف ترا روان شئی پا احتمام سر رازی وذرو البیع اخپل کارو نپری دی کاغا غستل دی کاغا خرسول دی کاغا دکانداری دا کاغا بلتی او تجارت او کاروبار دی دا ٹول کارو نپری دی مانزہ طرف تا برازی او دا سعی نمراد دلتا مند ندا شیر دا جمعی مانزلا فسعاو پا مند رازی نا پا اتمنان سرا او پا سکون سرا مانزلا رازی لگا نبی علیہ السلام مبارک بل یو حدیث کی ارشاد فرمائی اذا اتیتم الصلاة فعلیکم السکین والوقار کل چی تاسو مانزل رازی نخپا حوصلی سر رازی پا اتمنان او پا سکون او پا وقار سر رازی مندی موہائی نو دا جمعی دا مانزل دمرا لوی اہمیت تے چی جمعی دا مانزل وقت شو طول کارو نو پریدے
د دې وجې نه زموږ د احنافو په نیز د اولنی بانګ نه وروستو بل یو داسې کار کول چې هغه مانځه ته د راتلو نه مانځه ته په راتلو کې رکاوټ جوړیږي. خوا که هغه دوکانداری ده، که هغه بل څه کاروبار او تجارت دی، که هغه په پټي کې خپله مشغولتیا ده، او که هغه خپل بل یو داسې کار دی چې هغه سړی مانځه ته د راتلو نه منع کوي، نو دا ټول کارونه کول مکروه تحریمي دي. دا کارونه به پرېږدي، په دې وخت کې دا کارونه کول دا به نه کوي، مانځه ته به تیاری کوي او مانځه له به راځي. نو زما محترمو، یقینا چې د جمعې مونځ دا ډېر لوی اهمیت لري، او بیا صرف د جمعې دا مونځ نه، بلکې هر مونځ دا په اسلام کې یو لوی اهمیت او عظمت او یو لوی فضیلت لري، ځکه مونځ دا د انسان د زندګۍ یو اهم مقصد دی، یو بنیادي مقصد دی، او دا حقیقت دی، ځکه چې څومره هم مخلوقات الله پیدا کړي دي، په دې تمامو مخلوقاتو کې د ټولو نه شرافت والا او معزز او ښایسته مخلوق هغه الله انسان پیدا کړی دی. انسان له الله په دې تمامو مخلوقاتو باندې فضیلت او غوروالی ورکړی دی. ولقد کرمنا بنی آدم، الله په خپل ارشاد فرمایي مونږه انسان له په تمامو مخلوقاتو باندې شرافت، عزت، فضیلت او غوروالی ورکړی دی. او په سورې 3 کې الله سلور قسمونه خوړلی دي، او دا غینه رستو بیا الله ارشاد فرمایي چې دا انسان ما ډیر ښایسته پیدا کړی دی. چنانچه الله فرمایي والتین، زما دې په انسر باندې قسم وي، والزیتون، زما دې په خونه باندې قسم وي، وطور سینین، زما دې په تور سینا باندې قسم وي، وهذا البلد الامین، او په امن والا خار مکه مکرمه دي زما قسم وي، لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم، مونږ انسان په ډیر ښکلي شکل و صورت کې پیدا کړی دی. سلور قسمونه وروستو الله جواب قسم ذکر کوي، او هغه د انسان په ښکلي شکل و صورت کې پیدایش دی. د دې متعلق کتابونه واقعا لیکي. علامه قرطبی رحمه الله دغه واقعا ذکر کړی ده چې د خلیفه منصور یو خاص او قریبی دوستو عیسی ابن موسی الهاشمی، د خپل بیبي سره ډیره مینه او محبت و. قسمی سپوږمۍ شپه ده، او دی د بیبي سره خبرې اترې کوي، لګیا دي په خبرو کې، مشغول دي د خبرو په دوران کې. عیسی ابن موسی هاشمی د خپلې بیبي ته وی، انت طارق ثلاثا ان لم تکونی احسن من القمر، که ته د سپوږمۍ نه زیاته ښایسته نه یې نو تاته درې طلاقه دي. ابیبی هم چونکې د دین نه او د شریعت نه خبر وه، نو په دې اورېدو سره هغه د خپل خاوند نه جدا شوه، او ورته یې وی تا خو ماله طلاق راکو او درې طلاقه دې راکړه، ځکه یو انسان چرته سپوږمۍ ته رسېدی شي او بیا د سپوږمۍ نه زیات ډولی شي؟ سپوږمۍ له خو یقینا الله داسې ښایست ورکړی دی چې تکه توره تیاره وي، خو چې کله د څوارلسمې سپوږمۍ وي نو دا ټوله دنیا یې روښانه کړی وي، پړقیږي، ځلیږي. نو انسان چرته د سپوږمۍ ښایست او ډول ته رسېدی شي؟ او تا ماته دا وی که ته د سپوږمۍ نه زیاته خوبصورته او ډولۍ نه یې نو ته طلاق یې او درې طلاق یې تاته؟ نو زه خو د سپوږمۍ نه ډولۍ نه یمه. نو لهذا طلاق واقع شو او دا بیبي دې جدا شوه. اوس خاوند هم ډیر زیات پریشانه دی، ټوله شپه به بېچینۍ کې په غم کې او په پریشانۍ کې تیره شوه. کله چې سحر شو نو د خلیفه منصور مجلس ته راغی، او بادشاه ته ټوله واقعه بیان کړه چې د شپې داسې خبره مې د خلینه وتی ده، اوس به پریشانه هم یم،
خپه به هم يم خو خبره شوی ده وس د دې مسلې لګ تحقیق پکار ده چې دا طلاق واقع شوی ده او کنه دي. خلیفه منصور علما فقها راجم کړل او دا غوینه د دې مسلې ته پوسوکو نو د هر عالم جواب به هم دا وي طلاق واقع شوی دي زګه جس پوغمې ته چرته یو انسان رسیدای شي. پدی علماو کی زمونږ د امام صاحب امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله یو شاګر خاموش ناسته او ډیر قابل تکړه وو. داغه نه چې کله بادشاه د پوسو کو حضرت تبه کوم سو وای کنه دا طلاق واقع شوی دی او کنه دی؟ هغه بادشاه سلامت دا طلاق نه دی واقع شوی او د ده دا خبره صحیح ده وی څنګه صحیح ده؟ نو په دلیل کې ورته دا آیت پیش کو وی چونکه الله په سورې تیر کې ارشاد فرمای اولی سلور قسمونه خوړلی دي او بیا الله په تاکید سره ارشاد فرمای لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم یقینا مونږ انسان په ډیر ښکلی شکل او صورت کې پیدا کړي. دا هین انسان د هر سیز نه خیسته ده، ډولې ده، چاهې کاغذ نور ده، کاغذ سپوږمۍ ده، کاغذ ستوري دي، کاغذ سیاری دي، کاغذ دنیا یو بل سیز ده، د تمامو مخلوقاتو نه بهترین او ښکلی شکل او صورت والا هغه انسان ده. نه په دې باندې دلیل داده، په دې باندې هغه ټول علما سره اتفاق وکړو واقع د دوی خبره صحیح ده او دی په دې خپل قسم کې بری ده طلاق نه دی واقع شوی. نو په مخلوقاتو کې معزز شرافت والا خیسته او ډوله هغه ان الله انسان پیدا کړي. د دې وجنه امام شاوری الله محدث دهلوی رحمه الله فرمایي په مونږ انسانانو باندې د الله په نعمتونو کې د ټول نه لوی او عظیم نعمت دا دی چې الله مونږ انسانانو نه انساني شکل و صورت را کړی دی. نو زما محترمو انسان الله ډولی او ښایسته پیدا کو او بیا دا تمام کائنات دا ټول مخلوقات د دې کائناتو هر هر سیز الله د انسان د نفع او د فائدې لپاره پیدا کو او دا ټول نظام دا ټول هر څه الله د انسان په خدمت کې ولګول. هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا الله وی په مقدس مکه چې سدي زما بندگانو انسانانو دا ما ستاسو د نفع او د فائدې د پاره پیدا کړی دي که ځمکه ده او که اسمان ده، که دې په منځ کې سدي دریابونه دي، سیندونه دي، سمندرونه دي، ځنګلونه دي، بیابانونه دي، صحراګانې دي، دا ټول هر څه خلق لکم دا ستاسو د فائدې د پاره ما پیدا کړی دي. الله الذي خلق السماوات والارض وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بامره وسخر لكم الانهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار واتاكم من كل ما سالتموه وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها. الله ده مختلف قسم نعمتونو بیان وکو، اسمان ده، زمکه ده، په سمندرونو دریابونو کې دا لوی لوی کشتۍ دي، د اسمان نه باران راوریږي، په دې سره د ځمکې نه قسمه قسم پل فروټ سبزیانې دا چې دی نو راټوکیږي. الله وایي نور سپوږمۍ دا ټول ما ستاسو په خدمت کې لګولی دي، بلکې ستاسو د ضرورت چې کم کم سیزونه پکارو دا ټول در لما پیدا کړی دي. زما بندگانو که نعمتونه می شمارل اوغواړی نه شئ شمارلی. نو دا ټول کائنات الله د انسان د پاره پیدا کو، خو انسان الله د دې سیزون د پاره نه دی پیدا کړی، انسان الله د عبادت د پاره پیدا کړی دی. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. زندگی آمد برای بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی، لم نخلق الا للعبادہ، من اللہ د عبادت د پاره پیدا کړیو. نو دا کائنات او تمام مخلوقات د انسان د پاره، انسان د الله د عبادت د پاره، او په عبادتو کې
د ټول نه اهم بنیادی عبادت هغه منځ دی. نو داسې به وایو چې الله انسان د مانسه د پاره پیدا کړی دی، د انسان د زندګۍ اهم مقصد هغه منځ کول دی، ځکه منځ دا یو کامل عبادت، د عبادت په عباداتو کې یو فرد کامل دی. امونز بذات خود عبادت دے. گور تا او دس کے دس د پاری کے دمان سد پاری کے تو دمان سن علاوہ سمر اعمال کے ددی و جن کے چدا اللہ حکم دے منز دا اللہ حکم دے خو منز بذات خود عبادت دے. سکے انسان اللہ د عبادت د پارا پیدا کرے، عبادت سے تو لکھی گی دا اللہ مخی د خپل عاجزی او د انکسار اظهار کول او د ټول نه زیاته عاجزی د پمنځ کې وي، چې رکو کول کته کېدل او بیا سجدی لتلل دا خپل معزز او بهترین او غوره اندام تنده په خاورو کې الله ته په ځمکه باندې اخودل دا د ټول نه لوی عاجزی ده. نمونځ بذات خود عبادت ته، لہذا د انسان د زندگی مقصد اگر عبادت کول دی او بذات خود عبادت اگر منز دے، اهم عبادت اگر منز دے، پا عبادت کی فرد کامل اگر منز دے، نو د انسان د زندگی اهم مقصد اگر منز کول دی. نو منز د ایمان نرستو، د مسلمانی نرستو، د مسلمان د مسلمانی د ټون لوی علامت او نخدا د دې وجنه مسله هم دادا چې کله یو غیر مسلم مسلمان شي نو ته ورته اول کلمه وای، غسل وکي، پاکی جامع واغوندي، کلمه به ورته وای، ابا کلمه وای، دایره اسلام کې داخل شو، دا غی نه وروسته به ورته د مانزه طریقه خه هغه به منس کوي. د دې وجنه زما محترمو په مانزه سره مسلمان الله ته ډیر نزدې کیږي، دے دا اللہ دا رحمت مستحق او حقدار جوڑی گی، او دے دا اللہ دمر محبوب جوڑی گی. چھو روایت کے رازی حضرت علی رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نے او خادم اغختو، وی دا اللہ پیغمبر دے او خادم ضرورت دے، مالے او خادم را کئی. نبی علیہ السلام مبارک ورتو فرمائل زما سر دو خادمان دی، چھ کم خادم دے خوخوی زان لوالا. اغه وی حضرت دا الله پیغمبر کتا سور علی پخپل د دې دوو کې د یو خادم انتخاب وکي نو ډیره خبوي. نبی علی اسلام او تو فرمایل زدا خادم والا دې بستا خدمت کوي، ستا خادم شو، ستا غلام شو، خو دې بګوره وهی نه وهی بینا ولی وی زکه دې ما په موس کولو باندې لیدلې ده. او کم مسلمان چې منس کوي، کم کس چې منس کوي، د منس کوون کې د وهل نه الله زمنه کړم چې منس گزار به نه وهي. منس داس یو بهترین او الله ته محبوب عمل ده. زکه جاب عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه د پوسو کو، یا رسول الله اي العمل احب الى الله، بل روایت کې راځي اي الاعمال افضل الى الله، دا ټونه بهترین او خوخ عمل الله ته کم یو ده. نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایل الصلاة على وقتها، پخپل وقت باندې منس کول دا الله ته دا ټونه اهم، دا ټونه خوخ او بهترین عمل ده. ادي وجه نبی علیہ السلام مبارک او فرمایل لا سهم فی الاسلام، لا سهم فی الاسلام لمن لا صلاة له، سوچ منز نہ کئی داغ پا دین اسلام کی دا سر اڑو ہی سنشتا. دیر ازان دا سی مسلمان وینو نن دا مانزا کم دا احتمام شتا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ چکرا مختلف علاقے و ملکون فتح شو، پا مختلف علاقو کی گورنران مقرر کرا، وقت پا وقت بای حقوی تا ہدایات جاری کول، په دغه سلسله کې د گورنرانو په نوم باندې یو خط ولیکو، په هغې کې لیکلي وو چې ګورئ زما په نیز باندې د ټول نه محتم بشان
د ټول نه لوی اهمیت او عظمت او فضیلت والا عمل هغه منځ دی. کم مسلمان چې منځ کوي دی به د دین د نورو کارونو هم حفاظت کولی شي. کم مسلمان چې منځ نه کوي د منځ اهتمام نه کوي دی به د دین د نورو کارونو زیات ضایع کوونکی وي. چې دی د منځ خیال نه ساتي د دین د بل کار او د عمل به څه خیال وساتي. لهذا په تاکید سره خپلو مامورانو ته د مانځه حکم کوي چې دوی مانځه واله جوړ شي. اے چې مانځه واله جوړ شي نو ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر د تمامو ګناهونو به د الله حفاظت کوي. ځکه چې نبی اسلام نه د پوسه شو یا رسول الله دا یو صاحب دی د شپې مونځ کوي د ورځې غلا کوي. نبی علیه السلام وفرمیل د ده دا مونځ به ډیر زر دی د غلا نه منع کړي. او بیا علما وایي وایي چې کله ته مونځ کوي او د ګناهونو نه منع کیږي نو ته پوهه شه چې ستا مونځ مونځ نه دی. ستا په مونځ کې ډیر لوی کمی دی. نن زموږ مونځ هغه صرف د نوم مونځ دی. ګوره مونځ دی ښکته کېدو پورته کېدو ته نه وایي چې بس نیت وتړه او رکو له لاړ شو بیا سجدې له لاړ شو یو څو ټونګې ولګوه او بیا راپاسه او په یو منټ کې څلور او دوه رکاته وشه او په مخه باندې ځه او یاره پنځه وخته مونځ کوم الحمدلله او یو مونځ نه قضا کېږي. دا مونځ ګوره مونځ نه دی. دا مونځ ګوره مونځ نه دی. مونځ به په آرام سره په خشوع او خضوع سره کې د آداب او خیال به ساتي. د دې مونځ په برکت به الله بیا تعالی د ګناهونو حفاظت هم در کوي. الله به رزق هم در کوي. د الله رحمتونه به در باندې هم راوریږي. زما محترم خبره بل طرف ته لاړه. ما عرض کوو چې څرنګه د جمعې ورځ دا زموږ په شریعت کې یو لوی عظمت او اهمیت لري. دارنګه د جمعې د منظوم لوی عظمت او فضیلت ده. چنانچې د ابو داود شریف د مشکات د بخاری روایتونه دي نبی علیه السلام مبارک د جمعې د مانځه ډیر لوی فضیلت او اهمیت بیان کړی دی. من توزع فاحسن الوضوء ثم اتى الى الجمعه. نبی علیه السلام فرمایي سوچ خکل او د سوکی د آداب او خیال وساتي او بیا دې د جمعې مانځله راشي او بیا امام ته نږدې په مخ کې صف کې کینی. دا څومره احادیث چې دا غي ټولو اغه نچوړ درته بیانوم ځکه مختلف احادیث ته وخت کم دی. ابو داود شریف کې په مشکات شریف کې په بخاری شریف کې درنګه د احادیث په نورو کتابونو کې سوچ په خپلې طریقې سره او د سوکی د آداب او خیال وساتي او د جمعې منزله راشي بیا امام ته نږدې کینی. فاستمع وانصت د امام خطبه واوري او خاموشي اختیار کی وی د دې جمعې د مانځه په برکت به الله د لسو ورځو ګناهونه معاف کی. صرف په دې یو مانځه د لسو ورځو. او بل روایت کې راځي ولم یتخطى دې چې دینو على اعناق الناس د خلقو په سټونو باندې او په اوږو باندې قدمونه روان نه دی. یعنی مخکې صف ته به داسې نه راځي چې خلک ناشته او په هغوی باندې د خپې را اړی او مخکې را رواني او څوک د خپل ځای نه پانسي چې یو کس په ځای ناست دی ته وایي دا خو زما سره دی خوښه او دوه کسان ناست دي او د هغوی په منځ کې فاصله رانه ولي. لکه اوس دا دوه کسان نږدې ناست دي او یو کس راشي او په زور په دې منځ کې کینی نو دا هغوی ته نقصان ورکول شو که نه تکلیف ورکول شو. نو تا ولې تکلیف ورکو چې دا ټولې خبرې نه وي. او بل دا چې د جمعې د خطبې د اورېدو نه ما سیوا دې په نورو کارونو کې مشغول نشو. داسې نه چې په موبایل کې میسیجونه ګوري او میسیجونه لیږي یا د یو بل سره لیږیا دي خبرې کوي یا په خپلو جامو په ویښتو کې لیږیا دی ویښته یو طرف ته اړی بل طرف ته اړی. داسې نه وي نو بیا د جمعې د مانځه دا پوره ثواب ورته میلاویږي. او بل روایت کې راځي دې د وخته مانځله راغی چې دې د وخته مانځله راغی نو ده ته دا ثواب میلاویږي. ځکه زما محترمو د جمعې مانځله د وخته راتلل دا ډیر لوی اجر او ثواب لري. چنانچه یو حدیث کې راځي نبی علیه السلام مبارک فرمایي کله چې د جمعې ورشي
فرشتی دا جماعتنو پا دروازو باندی ودریگی دا غوی سر رجسٹری وی باقی دا جماعت تا منزل دا جمعی راتلون که چی سم روی دا غوی نمونه پا خپل رجسٹر کی لیگی سوک چی اول راشی دا غنم اول ولی کلیشی سوک چی دویم راشی دا غنم ورپسی ولی کلیشی دا سی پا ترتیب سر دا دوی نمونه لی کلیکی گی او کل چی امام خود بشورو کی نو دا فرشتی خپل رجسٹری بندی کی او بیا راشی او دا امام خود با اوری دا غی نبا چی منزل سوک رازی دا غوی نمونه پا رجسٹر کی نلی کلیکی گی دا داسی نه چی دا جمعی منزو کو دا وقت دا جمعی منزل راتلل او مخ کی جمعو کی مند دی فضیلت هم بیان کرده ہو چی نبی علیہ السلام مبارکی سمرا لوی فضیلت بیان کرده چی اول سو کرا گئے لکه دا اللہ پلارکی دا یو اخ خیرات او صدقه چی ورکڑا بیا غوا دا بیا ورپسی گڑا او بیزا دا بیا ورپسی چرگ دا و بیا انڈا دا ثواب کمیگی کمیگی او د دین بعد بیا ثوابونه نشته. د دې وجه نه یو روایت کې راځي نبی علیه السلام فرمایي درې قسمه خلق منزل راځي. اول هغه کس دی چې راغی او دې په کارونو کې او د جمعې د خطبې د اورېدو نه علاوه په نورو کارونو کې مشغول شو او د جمعې خطبه کې شریک شو په منزل کې او بیا لاړو وی د ده صرف جومات ته حاضري وشوه د جمعې د خطبې او د منزل ثواب ورته میلاو نه شو. دویم کس راغی او د دعا شروع کړه خود دعا با پا جوا باندی نگواری دا خود بی پا دوران کی پس لزر کی زن لدعا گواری او خاموشه و توجه سر ناسته وز دا اللہ خوخ دا چی دست گوختی دی اللہ ولی ورکی او کنا ورکی او درم کس اغا ده چاگه راغه خود بی واری دا خاموشه سر و توجه سر دا جمعی منزی وکو بیا لارو پا دی سر بی اللہ دلس و رز و گناهون معاف کی او بل روایت کی رازی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی سوچی دا جمعی پا ورز باندی غسل وکی او بیا کپڑی صفا او خیستوا گندی خوشبو ورسروی خوشبو ولگئی او بیا مسواک او وحی بیا دا وقتا دا جمعی منزل جمعات ترازی دا جمعی منزل جمعات تا دا وقت ترازی وی پا یو یو قدم ولا اللہ دا زر و کال و دا روجو نیول و ثواب ورکی او پا یو یو قدم ورطا دا زر و شپو دا عبادت ثواب میلاوی گی ہاں خو پا دی که دی چی پیدل راشی پا سورلی نا دی پیدل را روان شو منزلا پا یو یو قدم دا زر و کال و دا روجو نیول و ثواب او پا یو یو قدم دا زر و شپو دا عبادت ثواب میلاوی گی و زمان محترم و زی چه دا فضیلتونا زمون مخیط وی او زمون پا ذهن که دا موجود وی چه دا جمعه پا منزا دا اللہ دا طرف ندوم را ثوابونه میلاوی گی پا یو قدم دا زرو کالو دا روجو پا یو قدم دا زرو شپو دا عبادت دا لسو رزو گناهون پی معاف کی گی دا اللہ قرب و نزدیکت پی میلاوی گی دا فرشتو پا رجسٹر کی دی نم لکلے کی گی او دا غوا او یا دا اخ برابر دا دمر لوی صدقی کولو ثواب در تا میلاوی گی نظریش چاوائی بیا با دا وقت منزل رازو کنا برازو خنن زمو سر دا غا استحضار نشتا شیر دا جمعه پا منزل اونگ تا سمیلاوی گی او بل یا واجبو ناشنا فضیلت در تا بیان کم گورا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی کم مسلمان ہمیشہ پا پابندی سر دا جمعی منزلت دا وقت رازی او دے بیا پا یو موقع کی دا سوزر دا وجہ نا وقت راشی او یا دا جمعی منزلت کی شرکت ونے کی نوی دا فرشتی چی راشی دو خو پیجندو کنا چی دا سیب با دا وقت منزلت راتلو او نن دا جمعی پا ورز دے پا نظر باندے نرازی نوی دا ملائک دا یو بن نتا پوس وکی چا آغا پلان کیسا شو او آغل سو شو چنن آغا دا جمعی منزل رانگه او بیا زمان محترمو دا داسی کس دا پارا ملائک سلور قسم دو آگانی غواری یو داوی اللہم ان کانا اخره فقر فاغنی اے اللہ دا کس خوب دیر دا وقت دا جمعی منزل راتلو او نن پا نظر باندل رازی اللہ که دا غریبی دا وجن دا منزل نیر آغلی دا غریبی دا وجنا دا منزد پار دا رستوال کڑے وی
نو فاغنیه ای الله تد مالدار کی دل مالداری او غنا ور کی کله سمره بهترین دعا دیمه دعا کی اللهم ان کان اخره مرض فاشف ای الله اغه پلان کې بد جمعې مانزل راتلو نن په نظر باندې ناراضي الله کدی بیمار وی او د بیماری د وجنه د جمعې مانزل نه راغره الله ته ول شفا او صحت ورکي نګوره چې ته د جمعې مانزل راتلی د وخت او وسره نلی او بیمار وی د بیماری د وجنه رانلی نو ملائک بستا د شفا او د صحت دعاګانې غواړي او زما محترم تاسو وای د ملائک دعا قبول ده او کنه ده الله به ضرور شفا او صحت درکي دریم دعا کئی و ان کان اخره شغل ففرغه لعبادتک او اے اللہ کدے مشغول شوی او د خپل مشغولیت د وجنا د جمعې د مانسه د پار رانغه نو الله د خپل عبادت د پاره فارغ کئ سمره بهترین دعاګانی و ان کان اخره لهوا فاقبل بقلبه الى طاعتک او اے اللہ دخو با دیر پابندی کولا خو انسان دے کمزور دے کدے پنورو قانونی کی مشغول شوی وی او بیا خو قسم قسم لوبیم پا موبایلو کی راوتی دی الامان والحفیظ اللہ دی زمون در طول و حفاظت وکی آمین پی پا قلار ہوائی خیر دے آمین ہوائی سمر قسم قسم لوبی نوجوانان ناس وی رو را او بعضی خدا سی خطرناکی لوبی دی ایو مرگر راتوی جیوی دا سی بکی نشتا دا اسی خبری دی چه مای تحقیق وکو اگر دمر خطرناکی سڑای بکی دا ایمان نخلاصی گی وره دا ایمان نبی سڑای خلاصی گی او زمون رو رزلمی لگیا دی او پدخ کی مشغول دی دا تپوس نکی چه دا لوب کول سنگ دی زکو نبی علیہ السلام فرمائی دا سی زمانه براشی یو سڑای با دا کور نسحر ایمان والا مسلمان مومینو زی چه ما خام واپس کی گی دی با کافر شوی بی چه ده شپی ده سملی ده با مسلمان وی چه سحرکی گی ده با کافر شوی وی خوچه یه جمعه منزل ده وقت رات لی او پا ده موبایلو که بیا مشغول شوی یا پا بلو دندو و پا کارونو که مشغول شوی فرشته وی و این کان اخره لهون فا اقبل بی قلبه الى طاعتک یا اللہ کدی پا ده موبایلو که و پا کارونو که مشغول وی اللہ ده دزرخ پل عبادت او تابداری طرف تا متوجه کی و دا وقت راتلو دمر فوائد او دمر فضیلتونه دی الله دی مونږ لا د دې د قدر کولو توفیق راکی د جمعې چې څومره اعمال دی په اهتمام سره دی الله دا زمونږ او ستاسو نصیب کی ان شاء الله چې مونږ همت کوو الله برات اسانه زکه چې څوک همت کوي الله دې غیبونه مدد او تایید کوي الله دې عمل توفیق نصیب کی سنت